زه د کائناتو د وسعت په تماشه شومه لوړ شومه مندرې شومه بېخوده شوم نشه شومه او کله به د لویو مټورو سرلښکر ومه کله به د لویو مټورو سرلښکر ومه او کله به په زلفو د خوبانو کې غونچه شومه دا شعر بیا ووایه جي کله به د لویو مټورو سرلښکر ومه او کله به په زلفو د خوبانو کې غونچه شومه او ما ګڼل چې دا ویړه دنیا به وي او زه به یم ما ګڼل چې دا ویړه دنیا به وي او زه به یم نه ومه خبر چې د یو څو ورځو مېلمه شومه او زه خو د شهرت د بلندۍ په غر مشال ومه زه خو د شهرت د بلندۍ په سر مشال ومه نن لکه د تېرې زمانې هېره کیسه شومه او دومره احسانونه به په یو سجده پوره نشي دومره احسانونه به په یو سجده پوره نشي نه ورته لوګې شوم نه لمبه شوم او نه ایره شومه او ما خو د زرنوش د قلم 2 ټکي لوستلي وو او نن خو د سوچونو او د فکرونو فلسفه شومه بد چا سره ښه شوي دي دا د قلم په څوکه څه شوي او څه چې قبله ورته معلومه نه وه څه چې قبله ورته معلومه نه وه څه چې قبله ورته معلومه نه وه ډېرې سجدې په نور خاطر بیا ووایه دا شعر جي څه چې قبله ورته معلومه نه وه ډېرې سجدې په نور خاطر شوي دي او یوه شمله پکې رانیغه نه ده ښکاري چې ټول سرونه مړه شوي ډېر ښه طنز دی یوه شمله پکې رانیغه نه ده ښکاري چې ټول سرونه مړه شوي دي او ځکه پې مرم چې خپل لوظونه وینم دا مې د روح په ژوندانه شوي دي ځکه پې مرم چې خپل لوظونه وینم دا مې د روح په ژوندانه شوي دي او ته به پې څومره پرهرونه ګورې ډېر ګزارونه مې په زړه شوي دي او ناصحه یو د بام ختنه نه وه ډېرې وعدې د تله راتلې شوي دي او زرنوشه دومره لنډه لاره نه ده دا د خاطو پرېواته شوي